بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من تراب أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون صدق الله العظيم درود شریف اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل وسلم على النبي الامين هو من اياته 21 نمبر ايات سوره روم بیگا تاسیتا دریو آیاتونو فضیلت کی خبر شو ہوا نو دا تحدیث بن نعمت تاسنم لگ تپوس کو چی تقریبا سمر مرگرو بدا تلاوت کور کی اخپلا کرے نو کچان نوی کرے دا د مخصوطاً مانزن آباد دا آیتون تلاوت کی 17 نمبر آیات 18 نمبر آیات 19 نمبر آیات نو انشاء اللہ کدورز در نصباز اعمال مستحب پاتی شوی بحوالی امام طبرانی رحمه اللہ اللہ رب العالمین بدہاغ نفلی آیا اعمال و ثواب بد تخد پاک پدی سو آیتن و تلاوت بانی در نصیب کی انشاءاللہ ومن آیاتی ہی دی آیتن کی اللہ رب العالمین دخپل الوہیت او دخالقیت او دیوالی ذکر فرمائی او انسان اللہ رب العالمین زانت مخاطب کیچ اے انسانات نوی
ماستا اجزا د بدن د جوړېدو د پاره پرشتو ته حکم وکړو چې دا راجمه کوي. دنیا د ګډ ګډ نستا اجزا د نکه حضرت ادم علی نبینا و علیه الصلاۃ والسلام د پاره الله را اوغختل د پرشتو په ذریعہ باندې او خپل انسان الله تیار کو. دیکھے دا اللہ دا قدرت نخی دی دا سو آیتونا مسلسل راغلی دی. رنبے دی آیتونا ترجمے تا گورے وَمِنْ آیَاتِهِ اَوْهُمْ دَدَدْ نُخُنَ دَادِ اللَّهَ رَبُّ الْعَالَمِينَ فَرْمَائِ اَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ د نخو د دن یو دا د الله وی چې پیدا کړی تاسې ما د خورینا ثم اذا انتم بیا لګې ورځې پس الله وی تاسې بشر بنیادم درنه جوړ شو تنتشرون خواروار ګرځئ تاسو د الله رب العالمین و حکم سراسوک اللہ رب العالمین پہ یو صفت سر پیدا کرل سالا پہ بل صفت سر پیدا کرل سپ یو رنگ سپ بل رنگ اللہ و استاسی تخلیق دخورنا کلا چی تاسی تیار شوی برابر شوی ومن آیاتی او ہم دد نخد اللہ رب العالمین نا بلن خداد ان خلق لکم من انفسکم چه د پیدا کری ستاسی د پارا ستاسو د جنسنا ازواجن بی بیانی ستاسو د جنسنا اللہ رب العالمین پیدا کرلی بی بیانی لتسکنو الیہا د پارا دی چی تاسو تا داغو پا سبب باندی آرام و سکون ملاوشی و جعل بینکم مودتا و رحما او پیدا کلو اللہوی پا منز دستاسو دخاون او دخزا کی اللہوی محبت مہربانی دبلک لینا خزراشی پناشنا کور باندی دننشی ناشنا بدن چی دلی دلی نوی اغا بدن چی دا جی نی لی دلی نوی اللہ رب العالمین دعالو کی دمرا محبت پیدا کی چی بیا دغا سوان دغا بی بی دخپل پلار سرا مور سرا نبرابر ای دا محبت چاوا چولو اللہوی دا منگوا چولو مودت بینکم ورحمہ خدایوی منگ پیدا کرو دو دوی پا مینس کی موگر زول امینا محبت داد چا کر دے ان فی ذالک لآیات او پدی کی اللہ وی نخیدی لقومی یتفکرون اغی خلقو دپارا چھ دا اللہ رب العالمین ورکڑے نعمت چاگا عقل دے دا فکر نکار اخلی وربان دے سوچ کئی وربان دے تدبر کئی وربان دے الذین یذکرون اللہ اللہ رب العالمین دا دی فکر کون کو والا حال ذکر کرے اللہ وی دا اغا کسان دے سورہ آل عمران اخری رکو کی یذکرون اللہ اللہوی دوی دی مالرا قیاما پا ولارا باندے وقعودا او یادی دوی مالرا پا ناستا باندے وعلا جنوبیم او یادی دا انسانان یادی مادوی کا اگر پا ڈڑو باندے پراتوی دسترو کی پراتوی ما یادی کل جذبات کراشی و تفکرونا فی خلق السماوات والارض بیا فکر کی سوچ کی
يتفكرون في خلق السماوات والارض اسمان عظمک کی سوچ کی نو بیا اذان سر ہوئے ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك یا اللہ تا ہی سیز آبس پیدا کرے نہ دے پاکی تعالی رضا فقنا عذاب النار نو پاخر کی بیا اللہ تعالی سن بر کی چی اللہ زما نجات نصیب کا دا جہنم دا اورنا دا کامل مومن صفت تے ذکر نہ بات سے پکار دی دعا پکار دا دیو جن منگا دی نوی رنا والا مرگرو تاویو منزو کی تسبیحات اولو ولی دا سی منڈا کی یہ لکھتا اللہ بند اللہ ہوئی زما دا ذکر نہ بات سو کا مانا اغوانا دعا رانا اغوانا نو اللہ خپل مولے تعلیم را کرے اللہ وہی چکلا دوی زمونگا پا ذکر کے مشغول ہوئی نبی سکی ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار یا اللہ ما دا اور دا جہنم نا بچ اساتی ذاکر صفت دا دے یسوک ذکر کئی اغب اللہ رب العالمین تا خپل عاجزی خکارا کئی دا بناوی چی ما دمرا ذکر کو ستور دے اکڑا تا تا اللہ سترگی در کری غبونی در کرل خلی در کرا جب در کرا مزیدار صورتی در کرے تا پی دا اللہ سے ذکر کرے پینزم انڈے دا اللہ نمواغ اس دمرا نو آج زاکرین خلق اللہ رب العالمین لرا عاجزی کئی پا وقت سکی پا وقت عبادت کی اللہ نغواری نو دا ہر نیک عمل نبات دعا غختل سبی مستحب طریقہ دا تعمیر دا بیت اللہ شریف سو مستحسن او کلی طریقہ وا ابراہیم علیہ السلام خدا و نکل جب بیت اللہ جور سے اسی دا اوتلو نا ار اور رب چھ تعمیر خلاص دعا بے غختل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم نو ما و تعلم دا پکار دی چھ دا ہر نیک عمل نبات سو غارو دعا او غارو خان بعضی خلقوی دا سب لازم خونہ دا واجب خونہ دا نو دا عوام ذہن کے کوگوالے پیدا کی نو ورد چھ واجب خوزم ورطا نویم فرض زم ورطا نویم سنت معاقد زم ورطا نویم خو مستحسن طریقہ خود کنا نو سچل دے بکی کزید اللہ نو غارم نو ولی نو لن بدر توی چھ پیغمبر علیہ السلام خونہ دا گختے نو بے عوام خواران خلا جواب شی یلی خود بندہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ولی نہ غختے دا دعا نہ دا بیت اللہ چ کلا فتح شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دمر طویل دعا غختلا او دا اللہ رب العالمین شکریہ دا کولا او جللیا دا بدر پا میدان کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دمر اگدا دعا اکڑا چ دوزر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک دا لنگ برا واغستو او دا حضور پاک پدی اگو مبارک بے واچولو او بے دا نبی علیہ السلام نا لنگ مبارک پرے وطلو دا سادر مبارک دا با بیتی نا پرے وطلو لنگ غلان دیوی دا سادر مبارک بتی نا بے پرے وطلو بے با حضور پاک علیہ السلام تا او بکر صدیق پو گو اور واچولو بے بے او فرمائل ادا اللہ حبیب دا اللہ امداز منگ سر دے نبی علیہ السلام دعا کرے دا استسقامون نے بعد نبی علیہ السلام دعا کرے دا او حضور پاک علیہ السلام مبارک مولا تعلیم را کرے دا منظر بعد بدا تسبیحات دمروئی نو دا ذکر دے کنا دے دا دعا دے کنا دا نو دے وجن معززو خیر دے دا خلق و خبر و سرا دیر دا سی لچک مور کرو دے چا خبر و تخپل مسنون اعمال نظر کے ساتھ ہے وہ منگ حس نہیں خدایا بس یہ غیر نگو اٹھ گوڑا اگر پورے ہی کنا یہ سڑے چھ موڑی مگر روٹی خوری ہو گیا سڑے روٹی خوری کنا نمو کو ہو گیا اسے با مو انتہائی عاجز ہے مو کو حس نہ دکڑی مو اللہ رب العالمین دا دا معشومان ہوگن دا کی دا دا چالاگان ہوگن دا کی خلی مونی ہولی ورتا کل خبر روغا و کل ناروغا خدای منگا او بخی خدای منگ دیر کم زوری ہو زمان دا مرے او بخی منگا او بخی پلار مو او بخی بس ان دوسی ورطا لگی ہو بس زمان رب پدی نخبر کی گی چھ اے چارا تی مانا بار بار ولی غواری زمان رب ما توی اذا دعانی فلی استجیبو لی اللہ وی چھ کل مانا غواری ار وقت چھ مانا غواری اللہ وی زمان دروازہ در تا کولاو دا ستا پا جمع پوئیگم ستا پا نیت پوئیگم چھ سوگی نگواری اگوی سر بزان نیو زیکو چھ سوگی غواری اگوی سر بزان نیو زیکو انشاءاللہ دعا چھ سوگ غواری ہم با اگوی سر بزان خچہ اگوی نگواری اگوی لبا کافر ہو نا اگوی مال دی یہ سرے چھ موڑی میں تنگاو بس
او من خو عاجز یو من خو انتهایی کمزوری من به الله رب العالمین نغوارو خا الله رب العالمین دومره لوی احسان کو منګه پیدا کړو د خورینا بیرات الله د جون مرګری پیدا کړه ادم علیہ الصلات والسلام چې پیدا شو خدای پاک دا بسوګم دا هو جنت ته ټینګ دا چې هر سړي خو سکون والا مرګری نشته بوټی خړی دی باغونه دی میوی دی یا الله چې اوس یو ملګری وي چې زه خو سره خوشاله یم نو ګوره یاد ساتي الله رب العالمین وته د ګسې پختینا خکلی بی بی حوا رضی الله تعالی عنها پیدا کړه او آدم علیہ الصلات والسلام چې ولیدله سترګې مبارکې ورغلې وې نه خوب او نه ویښه وه چې وی قتل خوا کې بهترینه بی بی حوا رضی الله تعالی عنها پیدا شوې وه څومره چې یو ماشوم هغه په شلو کالو کې پنځلسو کالو کې غټېږي الله رب العالمین حوا رضی الله تعالی عنها د پنځلسو کالو په عمر نه بلکې د شلو کالو عمر عمر ورته د آدم علیه السلام د سترګو د کلاویدو سره ورنصیب کو بس یې ولیدله چې زما د پختۍ درد وکړو د ګسې پختۍ مې درد وکړو خو چې داسې ولیدل خوا کې عظیم الشان خوبصورته ماشومه وه خو چې بیا سترګې داسې کړې چې سوچ ورباندې کوي نو د سترګو رف سره ته الله رب العالمین د پنځه ویشت د اتلسو او د پنځلسو کالو منځ کې پیغله جوړه کړې وه فورا آدم علیه الصلاة والسلام مبارک ته کوم ځای نه راغلې څوک یې هغه ورته وایي د الله رب العالمین دویم امر ته انتظار کوه نو الله ورته وایي دا ستا بیبی شوه دا څه شوه ستا نو الله وایي مونږ خزه ستاسي د نفس نه پیدا کړه څه دپاره لتسکنو الیها چې ته ورباندې ژوند ستا خوشحاله شي ته ورباندې نو ښه بیبی دا د انسان ژوند ښایسته کوي بد عمله بیبی د نیک انسان ژوند تباه کوي الله دې زمونږ استاذ بیبیانې نیکانی کی لا فرمایي وجعل بینکم موده ورحمه هغه الله دې چې فوراً د آدم علیه الصلاة والسلام او د هوا تر منځ الله رب العالمین مینه پیدا کړه دغه مینه الله هلته پرې نښودله انتقال کړه الله رب العالمین قیام قیمت پورې چې کوم انسان د کومې بیبی سره نکاح کوي نو الله رب العالمین خود به خود دغه مینه واقع کی خود به خود دغه مینه راولي بس اقه مینه هلته نه ده ولاړه را روانه ده همداسې سلسله را روانه ده ان فی ذلک بے شک پدی کہ اللہ رب العالمین ویلا آیات لقوم یتفکرون نخی دی اغی خلق دا پارا چی دا فکر نکار اخلی دا عقل اس نزایا کئی بس ومن آیاتی او دا اللہ رب العالمین دا نخو ندا دی خلق السماوات والارض پیدا کول دا اسمانون او دا زمکی دی واختلاف السنتکم او جدا جدا کی دل دی د جبو ستاسو اختلاف د جبو اختلاف د لغتونو تانوی بابا رحمت اللہ علیہ وی و اختلاف السنتکم مختلف پیدا کل اللہ رب العالمین لغتون ستاسو عرب تچعا جمیل گئی ناغوی دا دی سوئی که عربی تا عجمی لگے وی ناغوی خدایا دی سوئی سوچ پی کر وطا رستے حالا کہ برسو وطا اشارہ کی برسو براو والا دادی سوئی دکان دے گھنٹا دے رہے پسارا کونے نا پوئے آزمو گندہ کی یو سادہ سارے تلے و حاشتا عربی سارے جگڑا راگلے و سیب آگا عربی ورد لگے و پا عربی کی ورد خبر کولی حمارا و پلان کی و پلان کی دے چراغی یا رویل مڑا جی بخلق دکانا بس ویل نور عرص پریدا خو قسم دے زمائی و سر جگڑا لالا ما ورد کنزل کولی و غرد قرآن ویلو اگر آتا سویلو قرآن را تو ویلو ما خون پوی دلو کنا عربی تے قرآن ویلو انہوں دا رشتہ تولا عربی با قرآن قرآن نو لغتونا اللہ پیدا کر جدا جدا اللہ رب العالمین انکو والا پنجابین حضرات پارسیوان حضرات پختانہ حضرات بے پا پختانو کی مختلف قبیلی قندار والا یو شان لغت تی کوٹے والا زمونگ دا پختان دا اشنغر والا آر سری خپل خپل زان دا زان دا جدا جدا لغتو ندی اللہ رب العالمین دا چا پیدا کرل اللہ جل جلالو آو دا خو یو و الوانکم او دنو خدا اللہ رب العالمین ندا دی چا اللہ پاک مختلف رنگونو سرا انسانان پیدا کرل یوی تور پیدا کو بلی سپن پیدا کو
تاسو به د امریکای د مخکینه خبيش چلاړو با اوباما او څه بلاو دا غي خزه تصویر به تاسو اخبار کو لیدلې نو تاسو به اخبار کې دا غي تصویر لیدلې بنوي کچا لیدلې بالکل تورا زړه پښو ته جوړا و تورا پښو چې شو زړه شي نو خله په قهر اخته شي او دا اوباما وسر مینه کوله رنگ ذکر دا دوارا اللہ پا تو رنگو کی پیدا کرو سکی تو رنگو کی نو دا یاد ساتے اس کے دا تور سر دا توری خزی گرزی اگوی انتہائی خوش اگا دا زمون خزو پوری خنداغانی پہ چیز علیہ سے شہدی نو اللہ رب العالمین امک کرنگی دے انسان فطرت کی واجول چیز تور سر تورا میلا اکڑا نو پہ فخر کی ہوئی یار ازما سمخ کولی خزدا او سپین تا اللہ رب العالمین د سپین خزی انتظامو کو اغور باندی پدی خوش آلی نو دی رنگون اللہ رب العالمین پدی کم دا اللہ دی قدرت لوی لوی نخی دی یعنی که دا سوے نو توری خزی با مدا سی دنیا کی گرزی دلی حال دا دے چو خدیم حرم تبوت لے کی یو یو حبشی چی رازی سلور سلور خزی سودان والا نا دے اوی خزی دلی رزیتی دی نو دا ار یو سلی بگی سلور سلور خزی او زان سر حشت راولی سیبا سیبا اختم اختری دو خوارانو دغل دے پتکی والی اخزو اختلا ہوئی نہیں وی پر دے سر بانے گنجی شوی بلکل دا سی راغت جوڑ ہوئی دا سی سر بانے نو دے سڑے ہو دے خزی خاص پتہ لگی نا جامی میں یوشانی دے خزو دے سڑو یوشان جامی ہوئی سیب یا مرگر روانو منگو شیخ سیب برا سراو من سر نا شیخ سیب بلے ہوئی تا سے بوئی زان تلک پسخی گی را پسخی گی چا منگا خویستا خیستا دا تور تور دی وی دے تور و خزی دے تور نا تا پوسو کا دائی دا پاکستان او دا افغانستان پر خیستا و ناو باندی نور کئی ورے وہ جا صدا چھ دا اللہ آیات دے کنا اللہ فرمائی ما محبت اچھولے اگرچہ ما رنگونا و جب لغتونا مختلف پیدا کرل رنگونا مختلف خوزا ما دا قدرت دا نخونا دا نخدا چھ پا یو بلبانی ما عاشقان کری دی اِنَّ فِي ذَلِكَ بے شک پدی کہ اللہ وی لآیات للعالمین پدی کے نخی دا پارا داغا عالمینو وَمِنْ آیَاتِهِ مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ او دا اللہ دا نخونا بلا نخداد مَنَامُكُمْ بِاللَّيْلِ او دا کی دل او ملاستی دل دی پشپکی والنہاری او پورس کی اللہ رب العالمین فرمائی دا نخو دا اللہ رب العالمین نا او دا کی دل دی پتاسو بانی خبرا وستل پشپکی والنہار او پورس کی وابتغاؤکم من فضلی او پورس کی تلاش کا الستاسو دی در روزی دا پارا نو کسڑے دا شپی مزدوری کی نو دا بے دا قرآن دا آیت نا خلاف دیسا نا سوکی داران دا شپی سوکی داری کی خواران او تنخواہ اخری نو دا سا حرام خونه دا نا خونده که دو شپی چه سوکی داریو کی دیکه سار خوب اونو که دو رزی نو بلی شپی تا بلیوانی نو اللہوی ما در تا خوب گرزاولی استاسو دا پارا دا آرام نو شپی والای شپا کی کئی او دو رزی والای ورس کی کئی ای وابتغاؤ کم من فضلی او تلاش کول استاسو دی دا رزق حلال یعنی پا حلال طریقی سرا دا فضل دا اللہ نا مراد اگا طریقہ حلالا پا حراما نگوری چی جبونا وخی اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَاتٍ بے شکا پا دیکی نخی داغی خلقو دا پارا چی اوری وَمِنْ آیَاتِهِ يُرِيكُمُ الْبَرْقَ او دنخو دا اللہ رب العالمین دادا چی خواہی تاسو تا البرقا بریخنا خوفا چی پاغی سرا ویرہموی بریخنا چی راشی نو خلق دا ما شمانم زنانت دن نکی یر دسی نکی دا اسمان کے چوری زرا شو دا ما شمان چی خلق دن نکی دا سو جنا دا اگر تندر دا وجنا اگر گرازار چی راشی وی دا ما شمون یریگی او غٹ سرین بکی یریگی زخپل بگڑی زر کم زور ایمان خپل جدا دا خدای پاک محرم تبوت لکل دا جدا باران رازی کنا یو عجیبہ گرازاری ور سرسے با دوسرے وہ عجیبہ گرازاری حیران بشی وردہ دو اٹھول غرون دی مکہ مکرمہ کی نسیبہ دغا سرے اللہ رب العالمین فرمائی منگ چرا بریخنا راولو نو دی سرے ویروی خوفوی خوتو معا تمام ور سروی زمیداروی آخ باران دو خیر راغے غنم بمی دمر دمر وگیو کی چی بے عشر جمعہ توی نسم بس دمر دمر وگی بکی
او چې کله بیا وږي وشي کنه بیا خدای که څوک بوجی پیران پیدا کولی شي لاړه شي پټه پټه نه چې خدای کم رزق درکو هغې کې کم بوت مراولی الله رب العالمین بیا درکوي کور ته مدن نه کوي د کور ځکه چې دومره ته خپله حارث یې او چې حارث سره بیا حارث یوځای شي تم حیرسناک او بیبی د نستانه خو هغه ډېره بیا کمزوری ده ابو عیسی بیا بیا ورکو چې بله ورځ راشي تم دسې نیمګړی غنم دې ورکړي آوا ورکړي مې دې خاصه آو به چې زما هم غاړه خلاصه چې تا غاړه خلاصه ولې پټیږي به دې خلاصه کړی وی خو ستا هم دا اراده ده زه خدا مې موټا کوو ملا مې موټا کوو هماغه شی دی نه دې کې دغه مه کوئ خا الله رب العالمین در باندې اسمان نه څه بهترین باران را اوری دی وږو کې دی غنمو کې اوس ان شاء الله وږي به اوباسي څومره چې د باران په اوبو سره الله په دې کې تقویت او غټوالی پیدا کوي دومره د ټویل په اوبو باندې پیدا کوي ګوره نو د الله دومره عظیم یوه دانې نه سل دانې درکوي د یوې نه څو دانې درکوي او ته به په لس منو کې یو من نشي ورکولی هغې ته هم بانې لټې الله دې رحم وکړي ومن آیاته او د الله رب العالمین د قدرت د نخونا یو نخ دادا یوریکم البرقا خائی تاسیتا برخنا پاسمان کی خوفا چپاغی سراوی روی پتا سو باندی و طمعا او امید دباران ویستاسو و ینزل من السماء ماء ام دغا اللہ دے چو روی استاسو دے پارا داسمان نا اوب فیحی به الارض او بے جوندی کئی پدی اوبو د باران سر از مکا بعد موتها رستو د شاروالینا رستو د اوچی دو د زمکینا باران چه پیراشی غراتان دکی ان فی ذالک لآیات بے شکا پدی کی نخی داغ خلق د پار دی اللہ وی یاقلون چی عقل لری خواہ ومن آیاتی او د اللہ رب العالمین د قدرت د نخونا لیا نخداد ان تقوم السماء والارض چو ولار دے اسمان والارض عزمکا بے امرہی پہ حکم دے سرا ثم اذا دعاکم بے ہر کل تاسی آوازو کی دعوتا راؤ بلی تاسو من الارض دزمکینا اذا انتم تخرجون تاسو برا اوزی سمر چپا آن اذا انتم تخرجون او دارن چکم دے نناسا پا تاسو برا اوزی او سمر چپا سمانو نو کدی اللہ وی والارض او پس مکہ کی کل اللہ قانتون طول اللہ رب العالمین لر منقادی تابیدی کل اللہ قانتون امام حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی دا طول اللہ رب العالمین لرا منن کی دی پا توحید باندی دا اللہ پا ربوبیت باندی اسمان کی جو سمر مخلوق دے دا طول اللہ رب العالمین لرا قائل دی اور قائم دی پا دی اقبل اقرار باندی قانتون مانا دا کئی چی دا ہر سو اللہ پیدا کرو دا اللہ دی پرشتیم داوئی لاندی درے پی کبانم داوئی میگیم داوئی مار او لرمم داوئی مچین داوئی ہر سوئی خو انسان او پیرے چل ول کئی انسان او پیرے سکئی چل ول کئی سیوا نور ہر سوئی جدا ہر سا اللہ پیدا کری او دا اللہ پا حکم روان دے او دا اللہ پا حکم بختمی گی مونگی او نکانا کہ پدی پتی باندے پدی تجارت باندے زمان نظر نئی دا با ختم شی نا نظر ساتا سنت عمل نئی خدا عقیدہ ساتا چھ دید پارا پالون کے سنبھالا ان کے سوگ دے اللہ جل جلالہ اے حضور پاک علیہ الصلات والسلام معصوم توب سمرا اخیار توبہ دولس کال عمر دے سمرا دولس کال عمر دے ترسر لاڑو پا سفر باندے چھے پا سفر باندے لاڑو شام تا لاڑو نبی قافلے دی خوانا چھتلل نبس مالون اتلل آو یو سوکی داری ورتا انتخاب کو چھے بداب ولار دی مالتا کل چھے داغی خوانا مال باغے نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ترتوی چھے کاکا دی قافلین بس سلور طرف چکم دے کسان کینی معشوم دول سکال عمر دی 40 سال عمر والا 50 سال عمر والا 30 سال عمر والا بلا خلق قافلہ کی موجود دی دی ورتوی چھے قافلہ غٹر سلور کسان بکینا ابو طالب صاحب دا خبر چھوڑ درنو بہت فوراً پر سر و تلاسی خود بچیا
غلی شه خاموشه. یعنی دا خو د ډیر اوخیار سړي خبرې دي، په نظر کې به د خلق والي د نظره به شي. نبی علیه الصلاه والسلام مبارک ورته وایي، کاکا دا خو ډیر قیمتي مال دی، نو څوکیداران زیات پکار دي. وایي تا په هغه وخت کې خدا نه ویل چې څوکیدار یو کسو مونږ ته د څلورو کسو اقرار ونه کړو. حضور پاک ورته وفرمایل، خو تش مالو ولې پورې هر چا مال اتړو بس سنبال شو، دا خو ډک مال دی. که یو بار ساروی روان شي د خپل بار سره، نو دې قافله کې به په یو بل باندې شکونه پیدا کی. نو شک په یو بل ملګری باندې پیدا کول دا د انسان په فطرت باندې بوج راوړي، او د هغې دپاره سبب د هلاکت ګرځي. پیغمبر علیه السلام دومره هوښیار، دومره عظیم شخصیت، نو دا حضور پاک علیه الصلاة والسلام مبارک موږ ته عجیب تعلیمات راکړي، عجیب نه عجیب تعلیمات. حضور پاک علیه الصلاة والسلام یو ساروی هغه ډیر تیز و او ډیر زیات نه رامنه کیدلو. حضور پاک علیه الصلاة والسلام دا هغه پړی ونیولو، لسو کسانو هغه نشو کنټرولول، او آر یو سوچ دا کولو چې دا د غټ ونې پورې اتړو. حضور پاک علیه الصلاة والسلام هغه راوس او په یو بوټي پورې، عام بوټي و نری هغې پورې اتړلو. چې وی تړلو نو حضور پاک علیه الصلاة والسلام ورته وایي، ولې ته د الله حکم به نه منې؟ دا ټول مخلوق الله ته تابعدار دی، ته چې نن د خپل خاوند نافرمانی کې داسې به د خدای نافرمانی کې. وایي سبا پورې هغه ساروی خوځېدلو نه، سبا پورې هغه ساروی ونه خوځېدلو. کل له قانتون، دا د حضور پاک د نبوت نه وړاندې خبره درته کوم، هر څه الله ته منقاد دي. ګورې ساروی نه دی هغه نافرمانی نه کوي، خو انسان دی چې نافرمانه دی. وهو الذي او هم دغ الله رب العالمين يبدا الخلق ثم يعيده، باول کر پیدا کول کوي په خپل اختیار سرا، ثم يعيده بیا دوباره پیدا کوي الله رب العالمين دي انسانانو لرا جنات لرا. وهو اهون عليه، او دا دوباره ژوندي کول الله رب العالمين لرا آسان دي، ګران نه دي. وله المثل الاعلى في السماوات والارض، دا شان اعلی دی الله رب العالمین لرا پاسمانونو کې او پزمکه کې. او هو العزیز الحکیم، او دا الله رب العالمین زبردست او حکمت والا دی. ضرب لکم مثلا من انفسکم، بیانوی الله رب العالمین تاسو ته مثلا من انفسکم، یو عجیب مضمون او مثال ستاسو د حالاتنا. من انفسکم ستاسو د حالاتنا، هل لکم مما ملکت، اے انسانا اگورا زان تا اگورا اللہ آیا ستاسو، مما ملکت ایمانکم ستاس امریانو کی ستاسو غلامانو کی، چوی اغید پار ستاس لا سنا، یعنی تاس پاغی مالکانی، هل لکم آیا ستاسو پا مریانو کی دا تاس منی چوی دی دوی دو پارا من شرکا پا هوا مال کی چی در کرے دے تاسو تا، فی ما رزقناکم چی در کرے دے مونگا تاسو لرا، پاغی کی شریکان یعنی تخپل غلام نوکر پا دی خپل مال کی شریکے دا تاسو کی سب غواری اللہ وی چی پا دی خپل مال کی تخپل نوکر راوالے و شریکی کی اللہ وی، فانتم فیہ سواؤن، نو اللہ رب العالمین فرمائے پاغی کی بیا تاسو برابر ہوئی دزان سر دغاکس، فانتم فیہ سواؤن، آیا تاسو اغیل اعتبار اختیار ورکوئی پاغی کی برابر لکا سرنگا چی تاسو تو پاکی اختیار دے پاکی مال کی برابر، تخافونہم اللہ وی تاسو تصرفات پا وقت کی داخل کوئی لکا دخپل منس کے اللہ وی کخیفتکم د خود مختاری په خپل منځ کې لکه چې شریک یې هریږي تاسو دا غینا چې دا به ما سره شریک شي، نو الله وی کذالک نفسر الآیات، همدارنګه صاف صاف دلایل الله وی موږ بیانو، لقوم یعقلون، دا عقل مند خلقو د پاره. نو معنا د دې مثال نه دا شوه چې الله وی اے زما بندا ته په خپل مال کې غلام نه شریکې، اے لند پلار زوی ته وی زه چې ما سره ژوند نه تیره، زه په مخه دیخه لکه پلار ما مال گٹلے تجارت میں کڑے زمینداری میں کڑے زخپل کار گوا نا پلار از ما خود دی بانی زارش نشوی دا پلار ویزا چلا شو جمعات تا چلا رو مولا سیب تا مولانا سیب تا وائی دا زمان زوی دے خاص تا زوی دے بلکل ٹک دا سر وردہ
بس داز کور نه وباسم. پلار ورته وی مولانا سے ورته چ وباسه بس تا اختیار دے. اغه زوی و نه کنه جما خو بار ملګری ر مزدوری کړي دا ورته وی ارس استاد دی پلار دی ولی چې دا مالک ته تسی مملوکی. الله وی ګور زوی کلا کلا د خپل پلار ځان سره په مال کې شریک کول نه غواړي د مزدور غوندي ساتي. او الله وی ما پیدا کړي رزق می درکو اوس ما سره لګي په عبادت کې شریکان جوړي. کلا وی دا د زړی خدای دی کلا وی دا د باد خدای دی کلا وی دا بتبه جوړي مړوي د خدای. الله وی ځان نه لګا حیا وکا خپل سل روپو کې زوی شریک کول درته خوند نه درکې او ما سره په دې لوی خدای کې انسانان را دن نه کې بوتان را دن نه کې کمکل ولې داسې کې. الله وی مکوا بل اتبع الذين ظلموا اهواءهم بلکه اتبع کړه دا غوي ظالمانو ما اهواءهم د خپل خواهشات بغیر علم بغیر د دلیل نه. فمن يهدي من اضل الله نو سوک چې لار باندې سوک براوري په لار باندې هغه سوک چې الله رب العالمین گمراه کی. وما لهم من ناصرین هیڅوک مددگار نوی د پارا. فاقم وجهك للدين حنيفا نو بسوس الله طریقہ خی نبرا سر شریک پیدا کے نو مخ کا یعنی زان تابدار سات دین لرا حق دین لرا حنیفا چاگا بالکل یک طرف دین دے مانا صفا ستر دین دے دا شرک او دا بدعات و رسوماتنا بالکل صفا ستر دین دے. فطرت اللہ اللتی فطر الناس علیا فطرت اللہ اللتی دا اللہ دا د ورکړې شوی هغه قابلیت اتباع کې الله وي چې الله پیدا کړې فطرت سره. فطر الناس علیها کوم چې الله پیدا کړی خلق په خپل فطرت سره. څنګه فطرت؟ الله دا ټول خلق په صحیح دین باندې پیدا کړی. نو الله رب العالمین حدیث کے راضی کل مولود یولد علی فطرت الاسلام الله رب العالمین دا ټول خلق انسانان کو فطرت اسلامی پیدا کری. خو بے پلار را الگی دو مور را الگی دا پدی زوی بانی یہودیت او نصرانیت او شرک پرستی ور اتپلا. نو دی انسان لوز دا پکار دی چی خپل عقل نے کارا غستے وے زا وقت خود معشوم بی اس اسمان تو گورا از مکی تو گورا زان لدیو گورا عقل میں در کرے اللہ وی اس چکم دے زما حکم متبدیل وا لا تبدیل لخلق اللہ. اللہ رب العالمین هغه پیدا کړی سیزون لرا الله و لخلق الله چې پاغه باندې تمام بنی آدم پیدا کړی د الله پاک. نو هغه بدلول ندی پکار الله و ذالک الدین القیم دغه بالکل صفا ستر دین دی ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن زید خلق چې کوم دی الله و نه پویږي. منیبین الیه واتقوا رجوع کی رجوع دیو شا رجوع کی اللہ رب العالمین دی اللہ رب العالمین لرا خدیوی واتقوه مانا ویرگی اتباعو کی واقیم الصلاة او برابر ساتی من لرا پخ پخ پر وقتنو باندے ولا تکونو من المشرکین او مکی گی تاسو دشرک انکونا من الذین فرقو دینہم اگر کسانو چی شرک کرے دے اللہ وی دادا سے کسان دی چی دوی ٹوٹا ٹوٹا کو دین زمون لرا وکانو شیعا او ډیری ډلی ډلی شولی دوی په خپل مینس کې کل حزب بما لديهم فرحون نو هر یو ډلا په خپل بی دیني باندې خوشاله ده الله وي. و اذا مس الناس او هر کله چې تکلیف رسی کې دي کا دور رسی کې دوی لره تکلیف دعوا ربهم نو دوی رابلی بیا خپل رب لره منیبین الیه رابلی خپل رب لره رجوع کوون کې وي د په طرف باندې. ثم اذا اذاقهم منهم بے چھ ہر کلا اس کو پ دوی باندے را اور سو منگ دوی تا اللہ وی رحمتن د خپل طرف نہ اغا عذاب پہ ختم کو مصیبت پہ ختم کو. اذا فریق منهم نو ناسا پچکم دے باز خلق دوی نہ اللہ وی بے ربہم یشرکون پ خپل رب باندے بیا اگے سر شریکان پیدا کئی بیا کلا چ وقت پہ امتحان او مصیبت وی اللہ وی مارا بلی چ کلا پی بیا آسانی لا ولم بے نور خلق را سر شریک چدا ہو پلان کی بابا برکت لیکفرو بما آتیناهم دید پارا مشرکانو زاند پارا لاتو مناتو عزا باباگان گرزو لیو لاتو مناتو عزا
دا د لات بابا برکت دی، دا د عزا بابا برکت دی، دا بوتانو دا وی. الله رب العالمین فرمائی چې کله په دوی باندې موږ آسان تیار اولو نو بیا دوی موږ سره شریکان پیدا کړي. لیکفرو بما آتیناهم، دې لپاره چې ناشکر کوي د هغې نه چې موږ دوی لره چې کوم دی پیدا کړي دي ورکړي مو دي. فتمتعوا فسوف تعلمون، نو څو ورځې الله وی نه پرې حاصله کی، بیا الله وی زر دی چې پوی بکړی شي معلومه بکړي دوی. ام انزلنا علیهم، آیا نازل کړي دي موږ په دوی باندې؟ الله وی آیا نازل کړي دي موږ په دوی باندې؟ پدی عقیدت دوی باندې چې دا دوی کی سلطان انس دلیل دین وړه دا مشرکان خلق چکار کوي وای دا مونږ ته ام خدای امر کړی نعوذ باللہ من ذالک. ابراہیم علیہ السلام په شکل دوی بت جوړ کړو، الګا دې ته ولی وای چې دا زمون خدای دی وای. ګورا ابراہیم علیہ السلام مونږ ته ډېر ګران، خدای هغه په شکل جوړ کو او بس دا مونږ خدای سره داسې کو چې دا مونږ خدای ته ورسی، دا بت مونږ خدای سره کوي ورسی. نو الله وی پدی دوی سره دلیل شته؟ ابراہیم علیہ السلام ورته ویلو، ابراہیم علیہ السلام ورته ویلو انی اراک وقومک فی ضلال مبین، کلار تا استاد ټول قوم ګورم په گمراهی ښکار کی، خود بت عبادت کول. نو که چیرته بت عبادت جایز وي نو ابراہیم علیہ الصلات والسلام کلار تا ولی وای، قوم تا ولی وای چې تاسو په گمراهی کې پراته؟ نو ابراہیم علیہ السلام خو منع کړی وا مشرکین مکه را اولګیدل داغه په شکل باندې بت جوړ کو. نو الله فرمایي دوی سرا پدی باندے پدی باطل عقیدت دلیل شتا. فہو یتکلم، چاغه خبر کوي دوی تا بما کانو به یشیکون، پاغه باندې چې دوی شریک کول د الله سرا. و اذا اذقنا الناس رحمتا، الله وی هر کله چې موږ اوسکو خلق لرا سمح ربانی فریحو بیانو خوشحالی کی پاغی بانی بیا. و ان تصبهم سیئتن، او کرا پریوزی پو دوی باندے اللہ وی زمان دخوانا سے مصیبتا بما قدمت ایدیم، دہاغ عملونو چکڑی دوی پو خواب پلا سنو باندے اراہم یقنطون، ناسا پاغا خلق نا امید کی گی. اولم یرو ان اللہ یبسط الرزق لمن یشا، آیا دوی تدا معلوم ندا چی اللہ رب العالمین اور عزت اللہ پراخ ورکی روزی چالا چو غاری و یقدر، او تنگیرا ولی اللہ رب العالمین پچا باندے ان فی ذالکا بیشک پدی کی لآیات لقومی امنونا، پدی کی نخی داغی خلقو دا پارا چی ایمان لری. فآت ذا القربا حقہو، نور کوال لاوی خپلوانو تا او مسکینانو تا وابن السبیل او فقیرانو تا ذالک خیر للذین، اللاوی دا بہتر دا آکسانو دا پارا یوریدونا چی ارادہ لری وجہ اللہ صدقات او نیک اعمال، اگا خلق پیچ دا اللہ پاک دا ملاقات امید لری. واولئک هم المفلحون، ام دا خلق جکم دے کامیاب دی. اللہم صلی وسلم علی النبی الامین، اللہم صلی وسلم علی النبی الامین.